د بونیر پاچا کلی مین بازار لاری کوسی دا وخت د میونسپل کمیټي او دا لوکل گورنمنت توجه نه ورکولو د وجې د ګندګۍ ډېر جوړ شوی دی، د کوم د وجې چې مقامی اوسیدونکو یو شمیر بیمارو سره مخ شوی دی. پاچا د کتیزو مین بازار دی، دې ځای کې دا غلازتي پردي دي، دا سم یو ځای نه دی، دا صرف موږ ته اوس یو ځای کې ښایي دا دل کې صحیح پسې باندې ټول دغه سپراتري او ټي ام ای ټي ام او والا زموږ چې کوم تدې متعلقه اداره دا غره دی په باره کې صحیح لاس پہ نہ تکڑی نو ابھی تو زموں گا درخواست ہے جدید بارہ کی سو کی نہ اس بارہ نوشی دا ٹوک شیزو نہ دادی نالو تو لڑ شنا لے ڈکی شی جنا لے ڈکی شدہ اوپر پیا ٹولی بھری کسو کی بئی گی خلق پہ تلے رات لے نشی تک رات تک ٹول بن شی دیرا دھوپ تے دا گھر دھوپ تے او پکار دے سے مزدور دا دیرا زیادہ تے انتہائی دا خلق پر کے کھانے دا شیگی پہ کیوں ماڑی ہو اور دے دا تیمو والا پکار دے چی کسان پسرہ دے گی مقامی اوسیدونکي او دکانداران وایي چې پاچا کلی نالای د ګندګۍ نه د ډکېدو د وجې د نکاسۍ نظام په مکمل توګه خراب شوی دی او لوجې د نکاسۍ ګنده اوبه کورونو ته دراتلو او د بیمارو سره سره د ورانېدو د خرابې سبب هم ګرځي. دار څنګه دار دې شروع شه دا ډی پورې دا سو بزیا روډ ته سي روډ هم خرابيږي زموږ دوکان هم دې پر سي نه ټوله کچل جوړيږي ماحول خرابيږي او بغیر لګي دې نو زموږ ډېر زیات تکلیفې زموږ د فاست چې ټیمو ولا دا ویناو کی او دا دې نه چوت یار مها مخ تاسو وینې دا دې نه پراتی دي او دا نه لچ کمی چې راډي پر سبا کې مقرا کړه زموږ د لکی بازار حال کې کم دې د ګندګۍ نه ډک ته او د لکه زموږ د بازار د غلازت چې سمره پروت ته دا تقریبا د کلو رس پروتي او د وچري دوی سګني ټي ام ای چې دا هغه براینام اداره ده او دا غي مشران زم چې دا خدای خبر چې دا کم خلک دي چې دا د لیدل کې لاس ور کړی دي. ما ته افسوس پتی ټي ام ای پر خلکو باندې دي چې لکه دی د سر د صفای دغه کین خیال ساتینه او د لکه بازارونو دا ټول د کچرونو ډک دي پلی تنخواہ گانی اخلی او بس زی نو زما خو دی گورنمنٹ دا داغه درخواست دی چې د پاره د خدای تاسو د خپل دغه چې دی د خپل خلک دی دا کم از کم دا پراهراز باندې راولې چې دی دا صفای نه صفای دی دا وکی او دوی مدا خبره چې خلک دې مارونه بچی زکه چې د پاچا کلی اوسیدونکي د ټي ام او ډګر نغوښتنه کوي چې په صحیح توګه د لارو کوسو او د نالو صفای عمل سرته ورسوي چې مقامی اوسیدونکو ته د ژوند لارې اساني شي. د ریډیو بونیر لپاره سلیم خان بونیروال، پیر بابا بونیر.